ټول مسافر ته نظم ډالای شي د پردیس د یار قصره درد لرون کی عجیبه د س وخت مون کړ یو زی او مزدوری کزه به زی او ماته ګران او یو سړی و د ډیر خیال لیونه و خو مهنت به کول او عبادت به کول مون بتلو د جمعې شپې لدې بتلو په دیره کې خوشلک به مونږی سار شوده به سوز لیکال وکړو خوچلک به مونږ سار شوده به سوز لیکال وکړو چې به کله مخامخ شوده به زر سپېړه راکړه دواړه لاس مې را چاپېر کړو زه به سم زرې ورې کړم ډېر عجز غوندې انسان و تل په سیده لار روان و ناڅاپي غوندې خبر و چې غوڅ شوی مې ځیګر و یو ملګری راته ویل چې اشنا پلان کې خو مړ لی یو ملګری راته ویل چې اشنا پلان کې خو مړ لی په وجود کې مې دم ورک شو څه خاموشه خاموشي شو سمدستي راغلمه کور ته ورنږدې مې شومه مور ته ما ویل مورې داسې چل لی په خبره کې غټ ول لی زما یار چې مسافر و هغه نن مازیګر مړ لی مور مې سر په لاس ونیوه او د ځان سره لګیا شوه ورځ دوه پاس یې کور ته راوړ زه یې ورغلمه خواله نه یې په لته ګزار راکړه نه یې په مخ سپېړه راکړه نه یې ونیوم په غېږ کې نه یې غاړه قدرې راکړه ما دعا ته لاس اوچت کړه زه امیر سالار حیران شوم تا یې ختمه زندګي کړه وسې خدایه جنتی کړه وسې خدایه جنتی کړه وسې خدایه جنتی کړه.